په دې دومره ښکلي پروګرام برابرولو باندې مبارکي وایم او بیا وخت نه ضایع کوم شعرونه وایم چې تیارې دې الله ورکي کي رڼا ته ضرورت دی ستا ما ته ضرورت دی زما تا ته ضرورت دی تیارې دې الله ورکي کي رڼا ته ضرورت دی ستا ما ته ضرورت دی زما تا ته ضرورت دی او جړا را پسې مه کوه الله به دې زما کي جانانه بس دعا کوه دعا ته ضرورت دی مننه جړا را پسې مه کوه الله به دې زما کي جانانه بس دعا کوه دعا ته ضرورت دی او بس یو شان انسانان دي خو فکرونه یې جدا دي څوک ځان نه سا وباسي د چا سا ته ضرورت دی یو نظم وایم چې وړوکی غونده کې خپل حق نه غواړو پراته یو موږ همدغه شان دي ښه یو خپل حق نه غواړو پراته یو موږ همدغه شان دي ښه یو موږ همدغه شان دي ښه یو چې دردیږو کړیږو د اغیار خپو کې لوغړیږو د پښتنې مو څوک نشته په باډرو کې شرمیږو موږ همدغه شان دي ښه یو چې دردیږو کړیږو د اغیار خپو کې لوغړیږو د پښتنې مو څوک نشته په باډرو کې شرمیږو د سوکانو بارانونه دې رالویږو پاسیږو ښځې غلی شوم چوپ شوم ښځې روانیږو هسې نوم باندې ژوندي یو په ضمیر دننه مړه یو موږ همدغه شان دي ښه یو موږ همدغه شان دي ښه یو دا وطن زما وطن دی خو زما پکې حق نشته دا وطن زما وطن دی خو زما پکې حق نشته په هر کور کې د تیاره وي د رڼا پکې حق نشته د ماشوم پکې حق نشته د بابا پکې حق نشته مړه څه به درته وایم د هېڅ چا پکې حق نشته دا وطن زما وطن دی خو زما پکې حق نشته د ماشوم پکې حق نشته د بابا پکې حق نشته مړه څه به درته وایم د هېڅ چا پکې حق نشته خپل وطن کې خیرات غواړو که واړه یو که زاړه یو موږ همدغه شان دي ښه یو مونږ همدغه شان دي ښه یو په خبرو پابندي ده په اترو پابندي ده ربابونه دې ټول مات شي په سندرو پابندي ده پیر صاحب بل څه کار شروع کا په منترو پابندي ده مرغو لاس کې ژالې وکړې په نخترو پابندي ده نه چې کور کې غلی کښېنه په چکرو پابندي ده مرغو لاس کې جالې وکړې په نخترو پابندي ده نه چې کور کې غلی کښېنه په چکرو پابندي ده خلک وختل اسمان ته مونږ لا هغه شان وده یو مونږ همدغه شان دي ښه یو مونږ همدغه شان دي ښه یو دا حالات به الله سم کړي خو دریاب راوستل غواړي یو اواز کول پکار دی انقلاب راوستل غواړي خو دریاب راوستل غواړي یو اواز کول پکار دی انقلاب راوستل غواړي پازغو د اورشي پورې بس ګلاب راوستل غواړي په دې غوسو شونډو څه جواب راوستل غواړي په مولا د جرګه وشوي او کتاب راوستل غواړي دا ممکنه ده دلکشه خو یریږو او بې زړه یو مونږ همدغه شان دي ښه یو مونږ همدغه شان دي خو ډېره مننه